الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فمن لم يعمل بسنتي فليس مني. وفي رواية قال النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. وفي رواية قال تناكحوا وتوالدوا فإني أباهي بكثرتكم الأمم. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. نسل دا عبدالحق سید لور ده تاسو د مولانا نعمان شاه صاحب دپاره په عوض د 2 تولو سرو زرو مهر کې په ښځو د دغه ټولو ګواهانو کې په نکاح صحیح شرعي محمدي سره دوی دپاره مو ورکړې وه ورکړې مو ده. مولانا نعمان شاه صاحب تاسو د خپل ځان دپاره په ښځو د دغې ټولې مجموعې ګواهانو کې په عوض د 2 تولو سرو زرو مهر کې په نکاح صحیح شرعي محمدي سره قبوله کړې وه قبوله کړې مو ده. جزاکم الله مبارک شه.